السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو قدرمنو کتونکو، ستاسو ورور یم ابوبکر یو ځل بیا د ټیکنیکل پښتون یوټیوب چینل له طرفه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ملګرو، نن زه تاسو ته یو داسې ښایم چې تاسو په ورځ کې تر $1 نه تر $3 پورې ګټلی شئ. دا اپ کم ځای کې ملاویږي، کم ځای نه ډاونلوډ کیږي او په دې کې اکاونټ څنګه جوړیږي، نو راځئ چې ویې ګورو. ټولو نه اول به ته لاړ شې پلی سټور ته. پلی سټور کې به ټایپ کې PIVOT د اولانې چې کوم اپلیکیشن راځي پیوټ، په دې باندې به کلیک کې. ما آلریډي انسټال کړی دی، تاسو به انسټال کړئ. اوس چې زه اوپن کوم، دلته به تاسو ته یو ایډ راشي، دا به خلاص شي. دې نه بعد به تاسو لاړ شئ، دا یو نشان دی د لاندې، په دې باندې به کلیک کړئ. لاګین ان دا لیکلی دي، ما اکاونټ نشته دا. اوس چې زه لاګین کوم، دلته اوس راځي ساین اپ وید ګوګل، په دې باندې به کلیک کړئ. انتظار به وکړئ. دلته زما مخکې د جیمیل اکاونټ دی، دا جیمیل پلی سټور والا. زه په بل اکاونټ باندې دا ساین کوم، یوزر انادر اکاونټ. دلته زما د موبایل پاسورډ غواړي. لږ صبر به ورته وکړئ. دلته به کریټ اکاونټ باندې کلیک کړئ. نه دې کې نه، دلته به ایمیل واچوئ. ما ایمیل واچولو پکې. دلته به خپل پاسورډ ورکړئ. مانا ایمیل هیر شوی دی، زه نوی اکاونټ جوړوم. په دې کې اوس نام زه ورکوم ابوبکر، لاست نوم ورکوم خان. نیکسټ باندې به کلیک کړئ. دلته به ډیټ اف برث ور ولیکئ. دلته به منت، دلته به کال ور ولیکئ. دلته میل یا فیمیل به سلیکټ کړئ چې ته میل یې که فیمیل یې. زه میل یم، زه میل سلیکټ کوم. نیکسټ باندې به کلیک کړئ. اوس دلته د جیمیل آی ډي چې کومه ته هغې کې لاګین کوې، هغې دپاره اوس نام ورکړه. اوس زه دغه نام ورکوم ابوبکر خان @gmail.com. دا 77 ورکوم. دلته دا هم شته. ابوبکر مسید، زما دا نه دی خوښ، زه بل ورکوم 77. دا ابوبکر مسید 3. اوس دا زما یوزرنیم د جیمیل اکاونټ شو. دلته به پاسورډ ولیکئ. پاسورډ به لږ اوږد ورکوئ.
لاندې به کنفرم پاسورډ ورکړئ. نیکسټ باندې به کلیک کړئ. اوس دلته د موبایل نمبر غواړي. دلته به د موبایل نمبر پکې واچوئ. 301 70 47. دلته به اوس کوډ راشي ماته یو. کوډ دی 570610 نیکسټ باندې به ووایئ. دا پرایویسی اینډ ټرمز دي، دا به ټول ولولئ. بیا به اګري باندې کلیک کړئ. دا وایي تھینکس. دا زما ایمیل شو، دا لاندې زما پاسورډ شو. نیکسټ باندې به کلیک کړئ. دا د اوس ساین کېږي. زما اکاونټ جوړ شو پکې. دلته به الاو کړئ. بیا به لږ صبر ورته وکړئ. دا د زما اکاونټ پکې جوړ شو. ابوبکر خان. دلته اوس ارنینګ څنګه کېږي، د دې نه پاور څنګه حاصلېږي دا وګورئ. اوس زما پاور 0 دی. اوس دلته که تاسو خپلو ملګرو ته انوایټ کړئ نو 10,000 پاور به میلاو شي درته. که چېرې ملګرو ته ریفر کړئ بیا به هغې هم تاسو ته پاور میلاویږي. اوس دا پرېږده. اوس دلته ډیلی ټاسک فار پاور په دې باندې به کلیک کړئ. دا دې دلته درته ښایي انوایټ ا فرینډ 10,000 پاور دی. ریډ اینډ پوسټ په دې باندې 100 پلس څه د پاسه پاور دی. انوایټ بونس دی 10%. دلته موږ څو پوسټونه ګوري چې پاور راکوي که نه. دا دې پوسټ راغی. ریډ اینډ شیر فار پاور دې باندې به کلیک کړئ. هغه د فیسبوک والا حساب دی. لاندې به لاړ شئ. ریډ پاور په دې باندې به کلیک کړئ. دا دې ماته ریډ 100 پاور راکړه. اوس ګورو چې راغلی دی پاور که نه. دا دې راغی. هغه شانتې تاسو په دې ځای باندې به کلیک کړئ. بل پوسټ به وګورئ. دا پوسټ وګورم. ریډ اینډ شیر فار پاور. لاندې به لاړ شئ. ریډ پاور ګیټ ریډ پاور باندې به کلیک کړئ. دا دې 100 پاور کنګریچولیشن 100 پاور تاته میلاو شو. راځم واپس پروفایل ته ګورم چې پاور دا دې 200 شو. بل پوسټ ګورم. بیا به هغه شانته وکړئ. لاندې به لاړ شئ. ګیټ پاور دا دې 100 بیا راکړلو. دغه شانتې به پوسټونه ګورئ نو پاور به وخلئ. او زما پاور شو 300. نو که ویډیو مو خوښه شوه
لایک یې کړئ، که ډېره مو خوښه شوه شیر یې کړئ، چینل سبسکرایب کړئ.